طالما انت سياسي خبري واختلافاته خبري واختلافاته خبر راضي يا شاح كري يا شافات كري وزمان لپاره ډېره په خوشحالۍ خبر ده چې امیر سلطان ګجر خپل یو نوم او حیثیت زه دا دوم ورکوم کہ په لږ وخت کې په سیاست کې دومره لوی مقام پیدا کړی او په تیر الیکشن کې په 2018 په 2018 په جنرل الیکشن کې د قومي اسمبلی الیکشن کړی او 20,000 ووټونه اغستي او بیا په پیپل پارټۍ کې هم د ملکنګ ډویژن ډپټي جنرل سیکرٹری وو هغه زموږ چې یو بل سره کومه رشته وه هغه ډېر نږدې رشته زموږ پاتې را ده یو نږدې رشته زموږ پاتې را ده یو کور شنتي موږ به همېشه تور دا وي چې را پکار زموږ دا کور او ملګرتیا زموږ دا کور او ملګرتیا او وروري یوه شي نو نن باقاعده موږ الله تعالی مشکوریم او الله تعالی د شکریا نه بعد دا کوم کسانو چې په دې کې چې د دویم دوستانو زمونږ په چې د دویم دوستانو زمونږ په دوستان هغه خپل یو مثبت کردار ادا کړی او دا هم شکریا ده کوم او نن دا خبره د دې قائل شو چې موږ یو قافلې یوې مخې یوې جګړې ته د قوم کار کول خدمت کول یو میشن جذبې سره موږ ټول جاری ساتو نو هغه والی سره زما دغه نه مخکې د نور څه زه مخکې څه خبرې وکړم زه په خپله له سلطان صاحب ته درخواست کوم چې هغه راشي او خپل له شمولیتو باقاعده اعلان وکړي نو د هغې د مسلو بیا نورې خبرې کوم. Gracias. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د ټولو ناول زه دا څومره زموږ د شانګلې یا د سوات مشران صدر سیبم ناستی کران صدر سیبم ناستی د ټولو ډېر زیات مشکور یم. ډېره مننه یې کوم چې هغو راله او دلته په دې ځای کې او زموږ سره شریکت وکړو. زموږ دا کور جوړول او په دې خوشحالۍ کې شرکت وکړو. نو دلته زموږ ګجر قوم یا هر خاندان چې راغلی زموږ دپاره ټول قابل قدر دي. زموږ مشران دي دا غو ډېر زیات مشکور یم چې زمونږ یو دا انجنیر صاحب یا جنوري بابو صاحب یا زمونږ مطلب چاګم چې کوم کور دی او بیا خصوصا زمونږ د سوندي ایوبای صاحب چې د هغه زوی ذاکر صاحب ناست دی چې هغه هم زما مور پلار نه ماته زیات دي. زه دا غو ډېر مشکور یم چې هغه راله او په دې قابله کې یو ځای شو. دا یو کور شو یو پروګرام دی انشاءالله. انجینیر صاحب له موږ دا تسلي ورکو چې انجینیر صاحب ستاسې کمې په ملک کې کومې هلې ځلې دي او د زموږ د شانګلې یو نوم تاسې پیدا کړی دی او بیا د ملکنډ ډویژن نو موږ ستا ډېر مشکور یو. انشاءالله زموږ تاسې سره دا وعده ده چې د شانګلې او د سوات د ملکنډ ډویژن چې څه خدمت انشاءالله په خپله خرچه په خپله منډه په خپله ګاډي
دا عزت چې کوم دی په خپله منډه په خپله ګاډي دا عزت چې کوم دی دا به انشاء الله مونږ ټول قوم تعالی درکو. او دا ستا عزت چې دی دا د شانګلي عزت دی، بیا د ملکنډ ډویژن عزت دی، عزت دی بیا د ملکنډ ډویژن عزت دی. چې مونږ کراچۍ ته لاړ شو یا بل ځای ته لاړ شو مونږ ستا په نوم باندې هلته پېژندل کېږو، پېچان دی پېژندل کېږو، پېچان دی. نو لهذا تاسو ته به کسانو ته معلومه انجینیر صاحب د کور یا جنوالي بابا صاحب کور چې کوم دی، کور چې کوم دی دا زمونږ دومره فاصلې چې کومې په منځ کې راغلي وي دومره نه وي په کار، او نه دومره فاصلې مونږ د هغه ډام شکریا ادا کوو، د هغه ډام شکریا ادا کوو چې مونږ څومره څلور الیکشنې وکړې خو په هر حال مونږ د انجینیر صاحب یا د هغه د بچو یا د رونو په مونږ پسې داسې خیال رونو په مونږ پسې داسې خیال ساتلی لکه د خپل بچي. تېر شوی الیکشن چې مونږ کوو نو مونږ به ځان لتکو او هغه ډېراو کور چې زمونږ هغه چاګم شو زه د دې ډېر ډېراو کور چې زمونږ هغه چاګم شو زه د دې ډېر مشکور یم. پاتې شوه بعضې کسان څوک څه مختلفې خبرې کوي، څوک څه وایي، خو اوبه چې په ډانګونو وایي دا نه جدا کېږي، خو اوبه چې په ډانګونو وایي دا نه جدا کېږي. د هغې وجه دا ده چې مونږ له چاګم او د غره سم او دا خلک چې دا ټول غره سم او دا خلک چې دا ټول یو یو او مونږ به هغه سوچ کوو چې زه په پیل پالټۍ کوم هغه زمونږ لپاره ډېر قابل قدر دا زمونږ ورونه دي، خو دلته زمونږ ورونه دي، خو دلته زمونږ د علاقې په سطح د غریب عوام چې کوم هغه کار نه کېدو دا زما مجبوري وه چې هغه کار بغیر د مسلم لیگ نه یاد چې هغه کار بغیر د مسلم لیگ نه یا د انجینیر صاحب نه بل د شانګلې مسایل وسایل چې کوم دي په ملکنډ ډویژن کې هغې ته مونږ بل حال مونږ ته ښکاره نه شو. نو دلته چې مونږ ښکاره نه شو نو دلته چې مونږ شرکت کړلی نو انشاءالله سلو درې قومي یو سلو درې قومي یو صوبایي په دې کې چې څومره زمونږ رونه ولاړ دي یو صوبایي دی درې قومي دی، یو صوبایي دی درې قومي دی، یو قومي درې صوبایي. نو انشاءالله په دې کې به مونږ دومره کوشش کوو چې د خپل ځان نه به زیات کوشش کوو. زمونږ تاسو سره دا وعده ده، زمونږ تاسو سره دا وعده ده. او بیا تاسو ته پته راځي زمونږ دا قوم چې کوم دی دا خو ستاسو مخکې نه هم پلو بیا هم پلي اته نه لس ورځې مونږ په دې خبره واغېستې اته نه لس ورځې مونږ په دې خبره واغېستې. زه انجینیر صاحب له هغې معذرت څخه غواړم چې یو زه یو کس نه یم، زه د یو خاندان خاوند یم. تاسې او هغو ټولو سره ما او هغو ټولو سره ما مشوره کوله. زمونږ په ذوالقادر ماشتر صاحب د ملکنډ ډویژن صدر او د ګوجر قوم مشر هغه بېګا راغی او سلو کسانو سره زمونږ سره شپه وه، هغه بېګا راغی او سلو کسانو سره زمونږ سره شپه وه. او هغو دا فیصله وکړه چې دا مونږ د کمپین نه راکوز کړي چې مونږ به واپس ځو دا کمپین به په هر علاقه واپس ځو دا کمپین به په هر علاقه کې. بلکې رشاد صاحب ته ما بېګا هم وي چې دوی به خپل کمپین کوي او منصب لاره چې مونږ به دا څلور سیټونه چې دي د شانګلې دا به انشاء دا څلور سیټونه چې دي د شانګلې دا به انشاءالله بغیر لالچا بغیر څه دغه نه ستا په لاس کې دا ته تسلی ځای ستا چې څنګه خوښه واغه څنګه پکو او قوم ته دا خبره ده او قوم ته دا خبره ده چې تاسو څنګه معلومه را زمونږ مشر ورور ناست جنوري بابو صاحب چې زمونږ پورن چې کوم دی هغه بیا صاحب چې زمونږ پورن چې کوم دی هغه بیا تاسو خپل کوشش کړلې خو ستاسو په چې کوم شی هغه نه زیات نشو کولی. تا ته دا درخواست کوو چې زمونږ په تا ته دا درخواست کوو چې زمونږ په خوړ بانډا ګمبت کې چې کوم مسایل چلیږي بابو صاحب د ستنې یو مسله ده یا د روډونو مسله ده یا د مارتوبې یا د روډونو مسله ده یا د مارتوبې یا د پوره شانګلې خبره کوو. نو مونږ تاسو نه دا تمه لرو چې دا به انشاء الله زمونږ په ټلیفون تمه لرو چې دا به انشاء الله زمونږ په ټلیفون به دغه به کار شروع کوو انشاء الله. دا سره دا زمونږ وعده ده چا ته کوم ځای کې مسله تکلیفي انشاء الله امیر سلطان ګوجر پی انشاء الله امیر سلطان ګوجر ادمی شانګله تاسو کشره خپل مشر ورور ته به وینا کوي دوی ته به انشاء الله دا کار به مونږ په شریکه کړو نو مونږ دې لپاره دا پارټي پکې انشاء الله دا کار به مونږ په شریکه کړو نو مونږ دې لپاره دا پارټي کړله چې دا زمونږ خپل پارټي و او دا زما ورونه دي خو په شرط دې چې لکه کارونه به د خلکو له خامخا کارونه به د خلکو له خامخا کول غواړي انشاء الله. زمونږ مستاس نه مطالبه نه خپل ذاتي صرف د قوم د علاقې صرف د قوم د علاقې هغه چې هر څوک دی دې له انشاء الله توجه ورکو او د الیکشن مخکې او د الیکشن وروسته زمونږ دا تمه ده امونږ دام تمه لرو نه وروسته زمونږ دا تمه ده امونږ دام تمه لرو چې مونږ خوب لیدلی چې زمونږ د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی چې کوم دی وزیر اعلی چې کوم دی هغه به انجینیر امین مقام شوي او انشاءالله ډېر کارونه به وکړي. دا روډ او دا خو معمولي خبره ده مونږ معمولي خبره ده مونږ بیا هم دا یو ځل ستا شکریا ادا کوو مونږ خبرو کې څخه تشي د هغې معذرت غواړم زه په څخه تشي د هغې معذرت غواړم زه په پیپل پالټۍ کې وم زه چې دا پارټیانې بدلوم دا زه خپل ذات لپاره نه بدلوم
دا زره د قوم د پاره بدلم، د قوم د پاره بدلم، د قوم د مپاتره پاره بدلم، د قوم د کارون د پاره بدلم، د علاقه سوچ کوم. نو دا سه خبره ده چې زره پیپل پارټي، چې زره پیپل پارټي نه نن استعفا ورکوم، په مسلم لیگ کې ز شمولیت کوم سره د ټولو برګرو، سره د ټولو برګرو چې کوم زما سره اتیا سل کسان نه لاو کوم سره ان شاء الله پوره کوم. ډیره مهرباني، ډیره مننه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أتاه من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أتاه من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أتاه من خبرې کومه بزه او دوه خبرې کومه. اوله خبره دا ده چې دا انجینیر صاحب چې دی نو قاید صاحب پانوس ګجر مرحوم دی الله وبخي، دا هغه قابل په لاس کې ورکړی سړی و، او هغه دومره قابل سړی و چې هغه به سړی وکود نو قام ته وای په مخ کې. منګ د پانوس ګجرو شکریا ادا کوم چې منګ له پانوس ګجرو شکریا ادا کوم چې منګ له دانو نه سړی قابل هغه وخت کتل. نو د نزمنګ دا توقع دا او نزمنګ دا توقع دا او کړي هم د چې ان شاء الله دی به ډیر ښه کارونه کړي او کوي به دته مونږ خو نه کو خو زه دته مونږ خو نه کو خو زه یو سپیشل درخواست دته کومه چې د ده په پوره ملک کې اثر رسوخ شته، که زه یوازې رسوخ شته، که زه یوازې د شانګلې ووایم نو دا نور خلک به خفه شي، خو د زنانه او تعلیمي ادارې په غرونو کې د نش برابر دي سیوا. نو زنانه له میډل سکولونه او د های سکولونو درخواست مې د زنانه نو تاسو ته دا درخواست دی چې زموږ دا مطالبه و تاسو ته وکړم. انور و سلام زموږه هر څه مو ته وکړم. انور و سلام زموږه هر څه مو ته وکړم. اجي دي په پروګرام کې وکړم، بس ته خبرې وکړم. نحمد على رسول الكريم اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذا من دير زياد خوشاله ما يا امير سلطان چې دینو دې زمنګ ورته زمنګ غرور نه خو زمون بچره او د ټول خاندان چې دې لکه منګا ماده سي ساتلي دي لکه سړي چې د خپل کور بشي او د قسمه ما دو کم نه دي ګڼلي د خپل رونو نه
واشه ده دغه نه زم په دې خبره ډېر خپه وم چې فرض کده د موږ لړې منډه تر دې بوارې دي موږ سره بشانه بشانه هر ځای کې کوم کمپین کړی دی چې موږ مطلب دارې وټرو پسې ګرځېدلو که چاته خون او تکړل چې پلاني ځای کې دا مسله ده موږ حال کا نو تکړې ده نو زموږ کور روان شو نن دا کور زموږ جوړ شو دا څه دا نوې خبره نه ده حالت ډګره چې فرض کده زموږ نه لرې دی یا خپل کور ته راغی او مخکې نه به زموږ برګر بل ځای کې نه و خو چې په لوی شهر په خابت پوه شی دی نو موږ ته نه یو پرېښی نه موږ دو پرېښی دي کله دا خاندان دی که دو دي مطلب دی زموږ هغه سې بچی دی هغه سې زموږ مطلب دی کشر دی او انشاءالله تعالی چې دی په څه خوشحاله انشاءالله تعالی نو هغه کار چې زموږ په وس کې یا به کېږي او دی به موږ مایوسه کوم نه او انشاءالله خپل کور ته راغی زموږ د قافلې نه وتی و زموږ مطلب دی دغه ملګرتیا نه چې کوم دی په کې خلل پیدا شو نو هغه کمی ډک شو دی بیا واپس خپل کور ته راغی نو انشاءالله تعالی ده ته زه دات ورکوم او دا څه نوی کار هم نه دی د ده لپاره او څه نوی خبره هم نه ده که دا نورو پارټو والا یا بعضې یو پوسټ وختي ما ویل ده چې دا دا چلو او دا خلاف کوه اوس مطلب دی دا چل کوي نو هغه سړي ته زه دا د دې ځای نه پیغام ورکوم چې ته د خپل نیلی په سوري وتړه امیر سلطان زما بچی و او دا د کور و او مطلب دی خپل کور ته راغلی دی بل طرف ته نه دی تللی د سره زما وینه شریکه ده پوه شوې زما سره مطلب دی د په سر ما یو ځای کې کمپرومایز نه دی کړی خو الله تعالی نه کومه خبره منظوري او په منځ کې زموږ لږ اختلاف راغی او په هغه اختلاف دی خفه شو نو مطلب دی موږ هر وخت دا کوشش کړی او د ننه پورې چې دا سیاست کړی دی پوه شو که دی نازمۍ ته ولاړل که دی صوبایي اسمبلۍ ته دی قومي اسمبلۍ ته ولاړل په سټېشن کې ما ته ویلي دي چې هلکه خپل واړه که ستا ملګري که څوک وي نو پورې په دېره کې ډوډۍ موږ کړې ده زه هلته ځانه ډوډۍ خورې خپل کار کوه ا دا مې ورته ویلي هم دي چې هېڅ قسمه خپل کشرانو ته مې ویلي چې د ده په خلاف به نوم هم لاړی او انشاءالله تعالی هغه مبدله موږ ورکړې هم نه ده پوه شو دا موږ ثابته کړې ده چې مطلب ډېرو خلکو ډېرې ډېرې عربي استعمال کړي دي ځکه د شیطانۍ دور دی او مطلب دا خلک پکې ډېر شیطانیان هم کوي چې دا چلو شوې دا وشوې پوه شو خو موږ مطلب دار هغه څیز دغه ساتلی او د هغې ثمره نن موږ ته میلاو شوه او مطلب دار دی نن بیا واپس خپل کور ته راغی نو زه د ډېر زیات شکر ګزار یم د ده د خاندار شکر ګزار یم دا زما بچی دی زما مطلب دار خپل ځان دی او انشاءالله تعالی دی به خدای نه مایوس کوي استاد چا چې بده کوشش کړی دی سرپرست خصوصي چې کوم دی د هغه زه ډېر زیات شکریا ادا کوم که نور زمونږ کم برګری دي ځکه هغه چې کله زمونږ اختلاف راغلی هغه ورځې نه دا خبره پرېښې نه ده او په دې کې مطلب دار په خپل کوشش کې جاري و آخر مطلب دار الله تعالی کامیاب کړ او نن چې کوم دی د هغې ثمره تاسو ته مخې ته شوه او آینده دی خدای پاک موږ په یو لارې په خوشحالۍ باندې بوزي خدای پاک دی زمونږ د ټولو مطلب دار مشکلات او مشکلات دې خدای زمونږ کم کړي او دا کم مشن کې چې موږ نن سبا روان یو نو خدای دې په دې کې موږ سرخرو کې سره د مرګرو نه چې مطلب دار هر سټېشن باندې زمونږ مرګري مطلب دار بارې ترخه نشي او خدای پاک ورله عزت ورکي ګټه ول ورکي او دا ممبري او مطلب دار دا کم منصب ته چې موږ پته مو د وزیر اعلی سیټ ته خدای پاک دې دادې محروم علاقې ل ورکي چې زمونږ محرومیان یې کمی شي او خدای دې تاسو دا چې دلته کم راغلي خلک ټول خدای خوشاله آباد او خاط ساتي او خدای پاک دې زمونږ اتفاق نصیب امين مبارک دعا مبارک تحصیلدار صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه مخکې زه امیر سلطان ګجر ته هغه ملګرو ته په پاکستان مسلم لیگ نون کې شمولیت باندې خوش آمدید وایم استاد صاحب خبرې وکړې چې د غرونو کې پاسماندګي د فیمیل ایجوکیشن سکولونو باره کې دا انشاءالله زه استاد صاحب له دا یقین دیانی ورکوم څنګه چې امیر سلطان دا زما یقین دی او وخت به ثابته ان شاء الله چې دا به د خپل په ژوند کې ان شاء الله یو قیمتي او بهترینه فیصله وي او امید لرم الله پاک نه دعا کوم چې الله پاک دې کوم امیدونه د دوی موږ نه دي امیر مقام صاحب نه دي پاکستان مسلم لیگ نه دي الله پاک دې هغه د دوی د لاسه تر سره کړي استاد صاحب ان شاء الله هغه دور روان دی دې کې هیڅ کوم نشته چې غرونه پسمانده دي الته روډونه نشتي اوبوس کیمونه نشتي خصوصا فیمیل ایجوکیشن دا نشتي هغه دور را روان دی ان شاء الله تعالی د غرونو سرونو ته به ان شاء الله تارکولی روډونه زی بلیک کلب روډونه به جوړیږي الته به ایجوکیشن ان شاء الله فیمیل ایجوکیشن غټ غټ ادارې به جوړیږي دا زموږ خواهش ده چې شنګلا بلکې نه سوات ټول علاقې
څنګه چې په خوري په واد کې خلکو تسلوتونه دي هغه زمو خلکو ته تسلوتونه ملو شي زه اوس دعوت ورکوم خپل صوبایي صدر ته خپل وزیر اعلی د مستقبل وزیر اعلی زمون وزیر اعلی ان شاء الله جناب انجینر به مقام سره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو طول نمخ كذا أمير سلطان سيب اغتا او دا غټول موجود چا ته خپلوانو ته مبارکي ورکوم او شکریا ده کوم چې په دې مقابله د زمنګ عمله مضبوط کړه د دې یو واقعیت ته بیانو مې خپل دغه بندوم زه کله چې د دشتګردي دا وخت په موږ چې وتور دی بدل ملک نو په مې راکې چې کوم ده د ظاهر شاه خدای په خیر ژوند دیو او موږ ورل باندې را ورته د زما سره او ته مسافه او کړه د ما ته وی چې زه تا ډیر زیات ستاره ټول کړدګي خبرې په مقامات ملاقات نه وشو زه تا ته دوه خبرې کوم وی زه راوړم چې تا دوه خبرې دا دي دوه وی چې دا لغه چې و دا نواز شریف نو دا نواز شریف چې نه دا ډیر دغه په نسبت باندې چې کم نه لکه ته قامه قلبه شباب شریف په نسبت باندې نو هغه بټو چې کوم دی زه پوره سره نو هغه خپل سر خوړ او نواز شریف په ملک نه ووت بیا به راشي نو د مونږ ته با ته وی چې خپل کور کې تلی ته موږ ګوري خو ځان وباسي سر بچ کوي او دا وخت را بیا راځي هغه خبره ده باز بیا ده خو زه ته ته مشکوري وړي او شکر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما د سوات او د شانګلې قابل احترام عزتمن او خصوصي د میډیا والا السلام علیکم زه د امیر سلطان او د امیر سلطان د پوره خاندان انتي شکریا ادا کوم او د دې ډیر زیات مشهورې ما ده تاسو خپل یو حیثیت ته په شانګلې کې هغه د چانه پټوم نه دی ټول موږ ته ښکار دی چې د څه حیثیت ته د برادرۍ چې کوم په هر ځای کې د خصوصا زما حلقې ته ګوري کار ځای ته ګوري خو د دې ډیر لوی برادرۍ ده نو موږ یقین ساتو چې د راتلو سره به ان شاء الله زمونږ د مرګرتیا چې د نورم مضبوطه شو او چې که څنګه نن سبا چې کوم دغه روان دي نو ان شاء الله تعالی دا زمونږ امید دی چې آینده په دې ملک کې او په دې صوبه کې به زمونږ حکومت او خصوصا شانګله کې خو به ان شاء الله دا زمونږ تسلی ده انجینر صاحب ناشتي هغه ډیر دغه نه خو موږ په ډیر یقین او په اطمینان یو چې ان شاء الله تعالی شانګله کې به موږ خپل هغه کوم مشن چې دی او کوم زمونږ امیدواران چې دي هغه به ان شاء الله تعالی منګ په بھرپور اکثریت ګټو زه په اخره کې بیا د امیر سلطان او دغه پورا مرګرو د دې ټولو شکریا ده کوم ډیره مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم د سوات او د زلې او د شملې د زلې ټول عزتمنو مشرانو په شهر او السلام علیکم په دې موقع خدای شته ز امیر سلطان زموږ ورور دې مخکې زموږ ورور په پارټۍ کې مونږه دی یو ځای په پاکستان په پارټۍ کې یو میاش مخکې ما د په سندوی کې ملاقات شو نو د ماته وی چې تاسو ما روري یا ته واپس راشه یا ما بوز واپس نو زه نن په دې خبره د انجی صاحب ته مبارک باد ورکوم د زړه نه چې هغه موقع خدای پاک نن لرا کړ ډیر مهرباني ډیر شکر سلام بس راکړه ورو کوم په نامه د خدای چې بخښنه کوي مهربانه ده هر او تا واچا امیر سلطان ته به یو شعر ویم وی نظریه په نسل نه ده نظریه په نسل نه ده شعر زنه خطا شو کتر شعر زبون نظریه په نسل نه ده نظریه د فکر لور ده نظریه په نسل نه ده نظریه د فکر لور ده سامیره او موسی دواړه د ادم نه پیدا شوي زه خپل رور امیر سلطان ته په پا پاکستان مسلم لیګ په شمولیت باندې د زړه د تله او خپل د ټولو ملګرو او د ټول خاندان د طرف نه د ته په خیر رالی ویم چې د علاقې د ترقۍ او د خپل قام د سوکالۍ لپاره
دا یو بهترین فیصله وکړه. حالات داسې دي په دې ملک کې چې په دې وخت کې مونږ د خپل صوبایي صدر محترم انجینیر امیر مقام صاحب مونږ ټول شانګلي او سوات ته دا پکار دي چې مونږ د ده مټې مضبوطي کړو او چې مونږ د ده سره خپل لاقام شانه به شانه ولاړ یو. نو دی که په دې نورې صوبه کې په دې ملک کې ګرځي نو وروسته به څټ مات نه وي چې زما په علاقه کې او زما په ضلعه کې او یا په سوات کې به څاري. نو انشاءالله دا درته مخکې ما ویلي چې تا بهمونږ د شانګلې نه بېغمه کوو. شانګله کې به هېڅ ضرورت ستا نه وي. مونږ چې دلته یو انشاءالله نو ستا ضرورت به په شانګله کې څوک نه محسوسوي. ته مونږ له په دې نورې صوبه کې په دې ملک کې کار کوه او د شانګلې نه ته کم از کم بېغمه یې. نو هغه نن دا ثابته شوه چې زمونږ د پی کې 30 بر پرون چې کوم دی په هغې کې د جومات اسلامي د درېو څلورو کسانو نه علاوه نور مکمل اپوزیشن ختم شو. دغه شانتې په پورن تحصیل کې مونږ مخکې هم چې د عوامي نېشنل پارټي په مسلم لیگ کې زم کړله. نو دغه علاقې نه ډېره مهرباني ډېره شکریا. فضل محمود یو دو منټه په کې راکړئ خیر ده. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې زه الله پاک شکر ادا کوم، بیا د انجینیر صاحب شکریا ادا کوم، بیا د کوم ملګري چې مونږ راغلي امر سلطان للی، نو د هغو د ټولو ملګرو بلکې شل زر هغه نه دي، هغه 30-40 هزار کسان دي، د هغو ټولو شکریا ادا کوم. او انشاءالله څنګه چې ذاکر صاحب وویل چې انجینیر صاحب ته بهر کار کوه، مونږ به دلته کار کوو، شانګله به مونږ ساتو او انجینیر به مونږ له پاکستان ساتي. زه اوس په دې روډ روان وم، خفه کېږی مه نو، زما د خولې نه یو اواز وخوت به انجینیر صاحب ځین د آباد نو جانشیر ویل اولې نو ما وی داسې روډ جوړ کړ ده چې داسې ځي نو دا لوم د سړي خوږېږي لکه څنګه چې چاپزه ده زما په شان روډونه له جوړ کړ. نو زه په آخر کې دیا ته خبرې نه کوم، بیا د امیر سلطان خاص شکر ادا کوم. دا زما روډ دی، ما ته یې روډ ویل دي، نو زما روډ دی، زما مشر روډ دی، او زه د انجینیر صاحب شکر ادا کوم چې هغه مونږ دا خپل ملګري ټول لاغون کړو. دا زمونږ یو کور دی، یو شی دی، او د هغې نه بعد چې زمونږ مناسب څه خدمت یې څنګه چې هغه ووایي امیر سلطان چې مونږ به په خپله خرچه په خپلو ګاډو په خپله کار کوو، او انجینیر صاحب به مونږ ادا پرېږدو چې هغه مونږ له ټول پښتونخوا وګټي. وسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. ټول نه مخکې زه امیر سلطان ګذر ته په مسلم لیگ راتګ باندې خپلې خوشامدید کوم. دې نه وروسته انجینیر صاحب ته او د مسلم لیگ پوره کابینه او د شانګلې او د پوره کې پي کې مبارکباد ورکوم هغو ته چې انجینیر صاحب چې کومه قافله په شانګله کې جوړه شوه انشاءالله. نو لرې نه ده انشاءالله چې شانګله کې کله سټونه دا د انجینیر صاحب له شانګلي عوام په تحفه کې انشاءالله ورکړي. نورو به زه به زه وکړم خفه نه شئ. اچھا لگ سب ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم ز دامی سلطان او داغا دا خاندان او داغا زرگون ملگرو خپل طرفنا او خپل پارٹی طرفنا شکریا ادا کوم. مسلم لیگ نون کی به باقاعدہ شمولیت او دلا مبارکباد ورکوم دلا در ټولو ملګرو لا چې نن باقاعدہ مونږ سره په دې قافله کې شامل شو. او دا به ویم چې الله تعالی دې مونږ له توفیق راکړي ما له زما پوره ټیم لا چې کوم اعتماد دوی په مونږ وکړ چې هغه الله تعالی مونږ له دومره طاقت توفیق چې مونږ دوی په هغې کې مایوس نه کړو. کم در قوم چې کم مسائل دي او کم تکالیف دي د هغې په حل کولو کې خپل کردار او خپل رول لوبوي. زمونږ لپاره ډېره د خوشحالۍ خبره څنګه چې زما ورور او د نورو کسانو هم خبرې وکړې ټولو چېره چونکې ما په شروع کې هم وي چېره زمونږ ټیم لري په هر ځای کې په دې پوره ملاکنډه ویژن کې زمونږ ټولو لپاره دا
خوشالی خبر ده چې موږ نن ټول د یوې جنډې لاندې بیا نواز شریف صاحب په قیادت کې یو ځای شو یو د منظرې نښه و. انشاءالله ټول ایجنډا او سوچ فکر زموږ یو دی، ټول به په شریکه د دې ملک او صوبې او د خپلې علاقې د مسایلو د حل کولو لپاره انشاءالله تعالی خپل بھرپور کوشش کوو او خپل وس پکو. میں یہ بات ضرور، سب سے پہلے تو میں امیر سلطان کا اور اس کی خاندان کا اور اس کے ہزاروں ساتھیوں کا مسلم لیگ نون میں پاکستان پیپل پارٹی سے آج باقاعدہ شمولیت پر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو دلی مبارکباد دیتا ہوں. امیر سلطان اپنے پیپل پارٹی میں مناکر ڈویژن کا ڈپٹی جنرل سیکرٹری رہا. 2018 کے انتخابات میں اس نے شانگلہ کی قومی اسمبلی کی سیٹ پر 20,000 ووٹ حاصل کیے. اس میں مسلم لیگ نون کو توقیت ملے گی، تو ہم سارے اسی موقع پر اس کو مبارکباد بھی دیتے اور ان سب کا شکریہ بھی ادا کرتے اور ان کو یقین دہانی بھی دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جو اعتماد آپ نے عوام کی مسائل کے لیے، جس طرح اس نے بات کی کہ سیاست کا مقصد یہ عوام کے مسائل حل کرنا، ان کے تکالیف کم کرنا، تو عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے جو آپ نے اعتماد کیا ہے انشاءاللہ تعالی وہ ہماری زندگی کا مشن ہے، ہمارا مقصد ہے. ہماری بھرپور کوشش ہوگی کہ اس میں آپ کو مایوسی نہیں ہو. میں ضرور یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آج کل یہ سارا پاکستان ہم سب کا ہے، پاکستان میں خوشحالی ہوگی، گڈ گورننس ہوگی تو فائدہ ہم سب کو پہنچے گا. تو ابھی ان حالات میں جو پاکستان مختلف معاشی لحاظ سے بھی اور دوسرے لحاظوں سے بھی جن مشکلات میں گرا ہوا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس لیڈر کا ساتھ دیا جائے یا اس پارٹی کا ساتھ دیا جائے جو پاکستان کو بحرانوں سے نکالنے کی اہلیت رکھتا ہے، جس نے ماضی میں ثابت کر دیا ہے کہ جب بھی اس کو موقع ملا، خواہ پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانا ہو، خواہ پاکستان کو معاشی استحکام دینا ہو، خواہ دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہو، خواہ پاکستان میں موٹر ویز کا جال بچھانا ہو، خواہ پاکستان میں بجلی کے کارخانے بنانے ہوں، تو وہی لیڈر میاں محمد نواز شریف اور اس کی پارٹی مسلم لیگ نون ہے. تو ہم سب کا فرض بنتا ہے بینگ اے پاکستانی، اگر کوئی دوسرا اس طرح کسی کو نظر آ رہا ہے کہ دوسری پارٹی اس ملک کو ان بحرانوں سے نکالے گا، اچھی بات ہے، سب نے اس کو ٹیسٹ کیا ہے ماضی میں. ایک عمران رہ گیا تھا تو اس کا اصل چہرہ بھی 10 سال اس صوبے میں یا رول کیا، آپ نے دیکھ لیا 10 سال مسلسل، اور 4 سال مرکز میں کیا، تو اس کا وہ اصل چہرہ بھی سامنے عوام کو آ گیا کہ وہ جو جس امید سے لوگوں نے ووٹ دیا تھا وہ سارا جھوٹ نکلا، اس میں کوئی بات سچ ثابت نہیں ہوئی. تو ابھی وقت آ گیا ہے کہ لوگ مسلم لیگ نون کا ساتھ دے رہے اور میاں محمد نواز شریف کا ساتھ دے رہے کہ وہ آ کے اور ملک کے مسائل پر قابو پا لے، ملک کو معاشی استحکام دے دے اپنی ٹیم کے ذریعے اور یہ غریبوں کو مہنگائی ہے اور اس سے نکال لے اور پاکستان کو مضبوط بنائے، تو یہ سب سے بڑی بات. اور میں اپنی طرف سے کہ ہم نے ہمیشہ مشکل میں اپنے قوم کے ساتھ کڑے ہونے کا سیکھ لیا ہے سیاست میں، اور جب بھی ہماری قوم پر مشکل آئی، خواہ وہ دہشت گردی ہو، خواہ وہ زلزلے ہو، خواہ وہ سیلاب ہو، خواہ وہ دوسرے مشکلات ہو، تو ہم نے اس قوم کو مایوس نہیں کیا ہے اپنی جان کا پرواہ کیے بغیر. اگر 7 دفعہ موت دیکھیے پھر بھی ان عوام کی بھرپور نمائندگی کی ہے، اور آج میں پھر ان کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مایوسی نہیں ہوں گی، پھر بھی کرا کے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. وہی ہمارا مشن ہے، وہی ہمارا مقصد ہے. میں شانگلے کے حوالے سے جو ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں، عہدہ خبرہ پختوں کے موقم چار سڑے ہوا اور پر شانگلہ کی زمنگا دا جمعیت العلماء اسلام فضل الرحمان سے گروپ سرا اتحاد چھوئے پر شانگلہ کی سلور سیٹری
یو قومی او درې صوبای یو قومی سیټ او دوه صوبای مسلم لیگ نون ته میرا شوی او یو سیټ جیوای ته میرا شوی ده پی کے 29 سیټ زما بالکل واضح پل تمام ملګرو تا پل تمام پارٹی تا زدا ویم چې زما وټ برستو ورکوي منځري لا اول وټ با چې کوم سړی زما مرګره ده هغه با د جی وای امیدوار له وټ ورکي کتاب مری باول مور لګوي روس ویم به منځري لګوي کم سړی چې زما برسته برغتیا کوي په دې کې دوی مڅ خبره نشتی کم اتحاد چې زمو شوی ده خد زړه نه شوی ده چا چې پای کې رول ادا کړی زرا هم مشکوري ما او چې کم سړی زما مرګره زما عزت خیال ساتی آپ اکار جراغ اتحاد خیال بس ساتی او دا غی با بھرپور سپورٹ چی سنگا فیصلہ شوی دا پا غی با ٹنگ اردی گیو پا غی با عمل در عمل کی پا غی کتوی ما سک قسم خبر نشتی چی کم سڑے زما سر دے زما بیادا خبر چی اول با آغر جوائی صوبائی سملے والا امیدوار لوٹ ورگی اور رس دو منظری لوٹ ورگی پنشنل سملے کی دا خبر واسے بقیہ میں جو ملکی صورتحال ہے آپ سب کے سامنے اور لوگ کہتے ہیں الیکشن کے بارے تو میں تو الیکشن کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن اور حال ہے واضح یہ جو صورتحال ہے لا اینڈ آرڈر کی کل بھی واقعات ہوئے اس سے پہلے باجوڑ میں بھی ہوئے کئی ہوئے مگر ان ساری مسائل کا حال یہ ہے کہ جمہوری طریقے سے عوام جس کو لاتے وہ لوگ آ جائے اور یا اس صوبے کو رن کرے اور اس ملک کو رن کرے تو میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اس افواہ اور اس کی ضرورت نہیں الیکشن انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو ہوں گے آپ سب تیاری پکڑے اس کے لیے کوشش کریں اور میں اپنے ساتھیوں کو کہتا ہوں کہ آپ کا مقدمہ اور کیس بہت مضبوط ہے ڈٹ کر عوام میں جائے اپنی ڈٹ کر بات کرے اپنی لیڈر کی بات کرے نواز شریف صاحب کی بات کرے پی ملن کی بات کرے اور میں آپ کا اے خادم جب سیاست میں آیا ہوں تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی کو مایوس نہیں کیا ہے تو اس کی بھی ڈٹ کر اور دلیری سے بات کرے لوگوں سے ووٹ مانگے اپنا کمپین چلائے امیدوار ہے ہی نہیں کہ اگر امیدوار آیا نہیں آیا آپ سب کی ذمہ داری ہے سارے ذمہ دار لوگ ہیں اس کو آگے لے کے چلے تو میں آخر میں پھر ایک دفعہ امیر سلطان صاحب اور اس کے ہزاروں ساتھیوں کا جو آج باقاعدہ مسلم لیگ نون میں انہوں نے شمولیت اختیار کی ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جس طرح ہم میرے برخوردار ذاکر خان نے بات کی تو یہ سلسلہ میں اپنی سیاست میں جتنے الیکشن میں نے کیے پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں کہ جس طرح یہ لوگ اعتماد کر رہے ہیں اور ہمارے پاس آ رہے ہیں مسلم لیگ کو جائن کر رہے ہیں تو اس مقصد کے لیے کر رہے ہیں اس میں کوئی دوسرے مقصد نہیں ہے کہ اس صوبے کی خدمت ہو جائے ملک کی ہو جائے اور ہمارے حلقوں کی ہو جائے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہمیں توفیق دے رہے ہمیں یہ ہمارے لیے دعا کرے کہ جو اعتماد کر رہے ہیں میں نے پہلا کئی الیکشن کیے اس طرح جذبہ نہیں دیکھا جو میں اسی طرح دیکھ رہا ہوں تو اللہ تعالی ہمیں توفیق میرے قائدین کو توفیق دے رہے میرے پوری ٹیم کو توفیق دے رہے کہ جو امیدیں لوگوں نے وابستہ کیے کہ ہم اس میں ناکام نہ ہوں اور اس میں اس پر پورا اترے تو آپ سب کا ایک دفعہ پھر اگر آپ کو کوئی سوال جواب یا کوئی ہو تو اور جس طرح پنجاب میں یا کراچی میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ ہوا ہے سب سے پہلے بات تو یہ کہ جو کینڈیڈیٹس کی انٹرویوز وغیرہ سب کچھ ہو چکے ہیں ہمارے قائد نواز شریف صاحب نے خود کیے پورے اور ہمارے کے پی کے میں 115 صوبائی سیٹیں اور 45 قومی اسمبلی کے تو اس سب پر ہم نے تقریباً نامزد کے آخری سٹیج میں آج یا کل اس کی باقاعدہ نوٹیفیکیشن ہو جائے گی چند لوگوں کا ہم نے پہلے سے بھی گرین سگنل دے دیا ہے جہاں اتنے ڈسپیوٹ اور یہ نہیں تھا وہ اپنا کام کر رہے بقائے جو رہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اس کو ایک دو روز میں ضرور مل جائے گی جتنے کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہے
پورے ملک کی سطح پر تو خاص کر اس کے پی کی سطح پر ہم نے اپنے ہر ایک پارٹی کو ہر ایک ڈسٹرکٹ کو آتورائز کیا ہے کہ اگر آپ کسی پارٹی کے ساتھ بیٹھنا چاہے اور اس کے ساتھ الائنس کرنا چاہتے ہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اختیار ہے جس طرح ہمارے ایک ابھی تک دو اضلاع میں شانگ لگی ہماری لوکل لیڈرشپ آپس میں بیٹھ کر بٹگرام میں بھی ہماری لوکل لیڈرشپ آپس میں بیٹھ کر الائنس کی ہے بقائے بھی ہر ایک ضلع کو اختیار ہے کہ لوکلی ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر اور جس کے ساتھ جا سکتے ہیں اس کے ساتھ جائے میں اس کے بارے بات کروں گا کہ سینٹ میں جس انداز سے ہوئی تو میں کہتا ہوں کہ وہ نہیں ہونا چاہیے انتخابات کا ڈیلے اس ملک کے مسائل کا حل نہیں ہے انتخابات اس ملک کے مسائل کا حل ہے کہ منتخب لوگ آ جائے اور وہ چیئر کرے اور اوپر بیٹھ جائے اور سب کو اپنے ساتھ لے کر جائے میں نے ضرور ایک بات کی تھی وہ اس کنٹیسٹ میں میں نے نہیں کی تھی جو تانا میں ہمارے ایک شمولیت تھی ملاکنڈ ایجنسی میں تو مجھ سے صحافیوں نے پوچھا میں نے صرف اتنی بات ایڈ کی تھی کہ چونکہ 8 فروری کو زیادہ برفباری ہوگی تو اگر 2-3 ہفتے اس میں ڈیلے ہو سکتا ہے تو اچھی بات ہے یہ برفباری اور پہاڑوں اور اس کو مد نظر رکھتے اور ماضی کو بقایا کسی طریقے سے ہم اس حق میں نے اس فیور میں نے کہ انتخابات ڈیلے ہو ہماری مسلم لیگ کا دو ٹوک موقف ہے ہماری پارٹی کا کہ انتخابات ہونے چاہیے اور اپنے ٹائم پر ہونے چاہیے اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہوں گے اس ملکی مسائل کا دوسرا آپشن اور آنے نہیں بغیر انتخابات کے اور منتخب لوگوں کو سب کچھ دینے کے میں مطلب ہے کہ پی ٹی آئی کے کیس ایک مختلف کیس ہے لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں ایک تو وہی وکٹمائزیشن تھی جو ہمارے ساتھ ہوئی جس طرح نواز شریف صاحب کو کس بات کا کیس ہے اور اس پر نال ہو گیا 2017 میں جس سے ملکیات میں استحکام شروع ہوئی کیا میں اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی اور گوشوارے میں ظاہر نہیں کی لہٰذا آپ ڈسکوالیفائی آپ وزیر اعظم بھی چھوڑ لیں اور آپ پھر آئندہ الیکشن لڑنے کے حال بھی نہیں جو ہمارے ساتھ جتنی وکٹمائزیشن ہوئی میں بھی آپ کے سامنے ہوں میرے ساتھ جتنی ہوئی یا ہمارے دوسرے لیڈرشپ کے ساتھ جو کچھ ہو گیا وہ بھی ساری قوم کے سامنے ہمارا کوئی قصور فالٹ آئے نہیں ابھی پی ٹی آئی کے جو کیس ہے یہ اس کے ساتھ لنک کرنا اور ایک ہی طرح کیس نہیں ہے پی ٹی آئی کا تو آپ نے وہی جو 9 مئی کو جو کچھ اس ملک میں انہوں نے منصوبہ بنایا ملک کے خلاف اسٹیٹ کے خلاف اور خونریزی کے لیے پلان بنایا کس کس جگہ انہوں نے حملے کیے اور اس کا یہ منصوبہ تھا کہ اس ملک سفاسی سے مٹ جائے اگر آپ کسی چونی میں گھس جاتے کسی کی گھر میں گھس جاتے کسی اور جگہ جاتے ہیں تو اسی سائڈ سے بھی ریئیکشن آئے گی آپ پر فائر ہوگا خون بہے گا لاشیں گریں گی تو وہی عمران کا پلان تھا اور وہ پلان کہاں سے اور جہاں سے آیا تھا اللہ تعالیٰ نے خیر کیا اسی طرح اس کا پلان کامیاب نہیں ہوا مگر اس نے ایک پلان بنایا تھا اس کے دوسرے جرائم اگر اس نے سائفر کدھر سے نکالا وہ سائفر کدھر ہے کون سی بات اور کون سی سازش ہوئی ملک کے خلاف تو ان کی ایک وہی اپنی حساب کتاب الیکشن کمیشن انڈیپینڈنٹ ہے اس کو وہ دیکھنا چاہیے کہ الیکشن کس طرح ہوئے انٹرا پارٹی یا کیا ہوا وہ اسی نوعیت کے کیسے اور باتیں باقاعدہ ہم کہتے ہیں کہ سب کو جتنی پارٹیاں سارے لگی ہوئے ہر ایک کو موقع ملنا چاہیے اور عوام پر فیصلہ رہنا چاہیے جس کو عوام لاتے ان کو لانا چاہیے بہت مہربانی شکریہ تھینک یو والا